رازو پی ایچ پی خو زمونږ درس دی، هغه هم وایو دغه تر اوسه نن ګټ او ګټ هب باندې خبرې کوو چې دا مونږ سره څه شی د څه لپاره استعمالیږي. ځکه ډیولپمنټ کې چې کار کوي یا هر یو پروګرامینګ بخش چې هر یو کې کار کوي، نو په دې شیانو پوهېدل ډېر زیات مهم دي. ځکه دا داسې شیان دي چې په دې باندې تاسو کولی شئ ملټیپل ډیولپرز کولی شئ په سنګل پروجیکټ باندې د دنیا له هر کونجه کار وکړي. دا یو ډسټریبیوټر سیستم دی چې د دې کوم فایلونه وي هغه یو ځای کې سټور وي او د مختلفو ډرسونو څخه کولی شو مونږ دې ته لاسرسی ولرو او هر یو کس کولی شي خپل هغه کار یا هغه ته چې کومه دنده سپارل شوې هغه دغه پروجیکټ کې ترسره کړي او پر هغه باندې کار وکړي. نو نن ګټ باندې خبرې کوو او همدغسې د ګټ چې کوم کمانډز دي پر هغه خبرې کوو. هغه نه علاوه مونږ څنګه کولی شو ګټ هب کې ریپازیټوري جوړ کړو او زمونږ چې کوم لوکل پروجیکټ دی هغه مونږ څنګه کولی شو هلته پوش کړو، او ګټ کې به مونږ دا کار کوو چې مونږ څنګه کولی شو نیو فایلس کریئټ کړو او فولډر څنګه کولی شو انیشلایز کړو، هغه مونږ څنګه کولی شو یوزر او ایمیل سره کنیکټ کړو. هغه نه علاوه پدې کې مونږ سره چې کوم فایلونه دي هغه څنګه کولی شو اسټیج ایریا ته ویلو ولیږو، اسټیج ایران هغه څنګه کولی شو کمیټ کړو، برانچز ته ولیږو، برانچز څنګه کریئټ کیږي، څنګه سویچ کیږي. نو پدې ټولو شیانو باندې به کار کوو. ګیټ چې دی څه خاص لنګویج نه لري، یو څه کمانډز لري، دغه کمانډز په طریقې سره دی کنټرولیږي او مونږ کولی شو ګیټ کنټرول کړو او زمونږ چې کوم فایلونه دي هغه مونږ د دې ترڅنګ چې خپله په خپل کمپیوټر یا لوکل سرور کې ساتو، د دې نه علاوه کولی شو دا مونږه ګټ هب کې هم سټور کړو ترڅو که سبا یوازې د دې له خاطر نه چې ملټیپل ډیولپرز پر هغه پروژه کار کوي، بلکې که سبا زمونږ دغه لپټاپ زمونږ له لاسه ووځي یا زمونږ دغه فایل زمونږ له لاسه ووځي، نو هلته به مونږ سره موجود یو په اسانۍ سره کولی شو هغه مونږه بیرته ترلاسه کړو. نو راځو لومړی ګټ باندې خبرې کوو چې مونږ سره ګټ څه شی دی. نو ګټ تم ویل شو چې ګټ مونږ سره ورژن کنټرول سیستم فار ټریکینګ چینجز ان کمپیوټر فایل دی. ګټ دس یو سیستم دی یا دس یو سافټویر دی چې کله تاسو دا په خپل کمپیوټر کې انسټال کړئ او دا چیرته انیشلایز کړئ، نو کوم فولډر کې تاسو دا انیشلایز کړی دی په هغه فولډر کې چې هر څه چینجز راځي دی هغه ټریک کوي، دی هغه نیسي چې دلته څه چینجز راغلی. که څه هم هغه چینجز که یو سپیس هم وي، نو دی ټریک کوي چې یاره دغلته یو سپیس اضافه شوی دی. مثال تا مخکې یو فایل جوړ کړی دی او هغه فایل کې اوس لیکل تا کړی دی، سبا یو بل کس راځي هغه فایل خلاصي څه چینجز راولي، نو دی ټریک کوي چې یاره په دغه فایل کې دغه نیوي چینجز راغلي. او بیا ته کولی شي هغه چینجز چې دی برانچ دغه ته سټیج ایریا ته ولیږي او سټیج ایریا نه بیا ته کولی شي برانچز جوړ کړي مختلفو برانچونو ته ولیږي، او اخره کې بیا دا ټول کولی شي مرچ کې او ځان سره جوړه دي چې په لوکال ریپوزیټوري کې ساتي او کچیر ته ډګډ هب کې ریپوزیټوري جوړه یو والته اپلوډ کړي، نو هغه هم کولی شي. نو اصل کې ګټ چې دی دا یو ورژن کنټرول سیستم دی تر څو چې کمپیوټر کې ته کوم چینجز راوالي دی هغه ټریک کې څه چینجز پکې راغلي دي. د ګټ چې کوم کار دی یو څه پوینټس مال دراخستري د دې چې کوم کار دی دا موږ ډیسټریبیوټډ ورژن کنټرول. ډیسټریبیوټډ ورژن کنټرول نه هدف دا دی چې په دې سره چې کوم پروجیکټس مونږ جوړو نو هغه پروجیکټس مونږ سره ډیسټریبیوټ شوي وي، تقسیم شوي وي په مختلفو کسانو سره، او هغه کولای شي له هر اډرس له هغه دې ته لاسرسی ولري او کولای شي د خپل خوښې کوم چینج دي هغه په دغه پروجیکټ کې راولي. او ډیسټریبیوټ د یو سیستم ته ویل کیږي چې د هغه سرور سیم وي یو ځکه پروت وي خو فایلونه چې په مختلفو ځایونو کې سٹور وي. مثال د خبرې او پروجیکټ باندې کار کوو، دغه پروجیکټ ما سره په لوکل سرور باندې سٹور دی، کوټوال سره کابل کې دغه سره سٹور دی، سادات فرانسې کې دغه سره سٹور دی، دغه سره ټولو باندې تقسیم وي. هر څړې د خپل برخې کار پکې کوي او بیا دلته چې کوي دلته را لیږي، نو ټول به تم دی یو ځای راځي او بیا مونږ کولی شو په اسانۍ سره چې کوم چینجز مونږ حل دراوسی دی هغه مونږ کولی شو په اسانۍ سره بیرته چکو ریورټ کړو، نه بیرته ترې راوخلو. مثال ما یو څه چینجز راوستي غواړم چې دا چینجز مې خوند خوښ نه شونه بیرته کولی شم تر دینه لري کړم. او بل خبره دا ده چې دا خو عام خبره شو چې ملټیپل ډیولپرز کولی شي په سنگل پروجیکټ باندې کار وکړي. ضروري چې یو کس دی مثال ته ریموټلی جاب لري جرمنی کې او پروجیکټ درکړه په هغه پروجیکټ سره پنځه کسان کار کوي، نو تاسو کولی شئ پر هغه کې کار وکړي. او بل دا هم تاسو معلومه چې هوم میډ ورک چینجز اند وین چا کوم چینجز او کله پکې راوستي دا هم تاسو درکې ریورټ به هم درته وي چې کله هم څه چینجز خوښ نشو به ته لري کولی شي. او بل خبره دا ده چې دا هم په لوکل کار کې هم په ریموټ ریپوزیټوري اصل کې یو فولډر ته ویل کې یا یو
جدا سیکشن ته ویل کې چې حالت ته خپل فایل نه ساتل شي نو هم لوکل تا سره کار کوي هم ته کول شي ګټ هب ته چلتا مون سره مین ساحه د حالت مون کول شو دا اپلوډ کول دي نه مونږه استفاده وکړو کانسپټ د دې سره کانسپټ دی دا چې دا مونږ سرچ کې کیپ سټریک اپ کوډ هیستوري دا ټریک کې چې ټریک کې چې کله مونږ کوډ کو زمونږ د کوډ هیستوري ټریک کې چې مخ کې شي اوس پکې چیر راغلي کوم کوم چینجز راغلي د دغه سره سناپ شاټ ساخلی کوم فایل نه چې مونږ لرو د هغه نه مکمل یو سناپ شاټ داخلي د هغه نه ځان سره یو کاپي غونډه راخلی او دغه سناپ شاټ دې بیا مونږه کمیټ کوو کمیټ نه خبر ده چې کوم برانچز مونږ جوړ کړی د حال تلګو برانچز هم تاسو کولای شئ چې مونږ یو جدا جدا فولډر لرو چې مختلف فولډر کې دغه فایل نه مونږ ساتلی شو او بل خبر ده چې هر وخت چې غواړو دغه کوم چینجز مونږ راوستي یا کوم سناپ شاټ چې مونږ اخلو یا کوم کاپي نه اخلو دا مونږ هر وخت کولای شو وګورو چې دې کې مونږ څه کړی دي او کوم یو فایلونه چې مونږه کمیټ مخکړه دي چې برانچ ته ولي واغه مونږه کمیټ سټیج ایریا ته لګو یعنی هغه مونږه ته ماده کو چې تا کې کار فینل شوه دي او زه به تا چیرته لګم برانچ ته لګم دا مونږ سره د دې کانسپټ دی او د کې اوس به کمانډونه زیات دي یو څه به څه کمانډز مالا ټول کړی دي لکه دې کې مونږ سره ګټ انیټ دی ګټ انیټ مطلب ګټ انیشلایزیشن دی انیشلایز کول دي کله چې یو فولډر کې ګټ انیشلایز کړي یا هغه کې انسټال یا ګټ حال ته ملوث کړي نو ته ورته لیکي چې ګټ انیټ چې کله ګټ انیټ ولې کې او انټر پرس کې نو ستا په هغه فولډر کې به ګټ سیستم رن شي او بیا چې کله هغه فولډر کې هر چینج تر आवाज راولي نو دی به ټریک کې په دې فولډر کې دا چینج راغلي بل موږ سره ګټ کنفګ ګلوبل یوزر دی د دې په واسطه موږ کولای شو خپل چې کوم ګټ فولډر دی حالت یوزر نیم او یوزر ایمیل چیک کړو سیټ کړو یا رجستر کړو بل موږ سره چې کوم کمانډ دی هغه ګټ ایډ دی د ګټ ایډ په واسطه موږ کولای شو فایلونه سټیج ایریا ته ولېګو او بیا لاغه نو ستاسو سره ګټ سټېټس درې دی پوسټ مون کول شو ګورو چې مون سره کوم فایلونه په سټیج ایریا کې دي او کوم فایلونه مون سره په غیر سټیج ایریا کې دي او بل مون سره ګټ کمیټ دی بیا چې کله زمون فایلونه مکمل هر څه ډن شي سټیج ته رسول وي د سټیج نه بیا مون هغه فایلونه برانچز ته لګو چې څونه برانچز مون سره موجود دي یا کوم برانچ کې مون لاګین نو هماغه برانچ ته مون کول شو فایل اپلوډ کوم او بیا موږ سره ګټ پښ دی چې کله زموږ ټول کارو شي هغه موږ لوکل برانچ ته ولېګو او غواړ بیا بیرته ریموټ برانچ ته ولېګو نو بیا موږ کول شو هغه پښ کړو موږ سره کوم ریموټ برانچز دي هغه موږ سره ګټ هب دی نو هغه بیا موږ کول شو ګټ هب ته چک کړو الته پښ کړو عمل ته ځان سره سٹور کړو ګټ پول دی بیا موږ سره کچې ته تاسو سره مخکنه پروجیکټ په ګټ هب کې موجود هغه تاسو کول شي چې پولی کې بیرته لوکل برانچ ته راوړې او دلته پرې کارو کې او لاسټ موږ سره ګټ کلون دی چې مونږ کولای شو کوم کوډ یا کوم پروجیکټ مونږه ګټ هب ته اپلوډ کړی د هغه سره یو کلون واخلو دغه سره یو کاپی راوخلو او ځان سره لوکلز دغه ته راولو ماشين ته نو دا مونږ سره بیسیک کمانډز دي اوس خبره ده چې مونږه ګټ هب څنګه انسټالول شو او باخه ګټ څنګه انسټال شو ګټ هب نه ګټ څنګه ګټ هب چې دا هغه جدا شه دی ګټ چې دی څنګه په خپل ماشين کې انسټالول شو نو دا غل پاره چې دی د وینډوز او د میک جدا جدا لینکونه دي ودل تاسو شوه او وینډوز ته د میک لینک اچولې او میک ته د وینډوز لینک اچولې نو وینډوز لپاره چې تاسو کله ځین نو تاسو بدل لینک لیکي دا دواړه لینک سیم ټو سیم دي فرق دا کې چې اخره کې دلته میک لیکل شوی دلته وین لیکل شوی دی نو که تاسو دا لینک حالت یورل بار کې ولیکئ نو تاسو ته به ډایرکټ چکه د وینډوز لپاره صحه کلاسي کې او ډاونلوډ لیکل شوی دی وړو کې سافټویر دی لکه عام سافټویر ډاونلوډ دی ډاونلوډ به کې او انسټال باندې باندې نیکس نیکس کلیک کې تاسو به انسټال شي همدغه چې کم میک کې نو میک کې هم حالت فایل موجود دی تاسو کولای شئ د دې لینک څخه تاسو هغه ډاونلوډ کړئ په خپل سیستم کې انسټال کړئ نو دا موږ سره د انسټالیشن خبره وا نو اوس خبره دا راځي چې کله تاسو ګټ انسټال کړئ په خپل سیستم کې نو ال د بیا تاسو کولای شئ د هغه څخه استفاده وکړئ هغه تاسو دوه شی اندر کې یو ګټ بش در کې او یو ګټ یو آی در کې ګټ بش چې د هغه کمانډ لاین سیستم دی لکه سی ایم ڈی غونډه چې موږ په خپل کمپیوټر کې لرو نو موږ سیم ډی لن سیم ډی نه هم استفاده کولای شو د ګټ کمانډز په کې ولیکو او د خپل هم تاسو ګټ بش در کې او ګټ بش کې تاسو کولای شئ د دې کمانډونه ولیکئ او ګټ یو چې دلته بیا د کمانډ لیکلو ضرورت نشته الته بیا یو سیستم د موږ سره چې موږ کولای شو بٹن دی او کسی دی داغل لار موږ کولای شو خو تاسو به ګټ بش باندې کار کوي کوشش کوي کمانډونه زده کړئ ځکه چې کیدای شي د یو کمپنی سره تاسو کار کوي چې حل تاسو سره دا ګټ یو موجود نه نو بیا تاسو سره مسئله وي نو ګټ کمانډ باندې کوشش کوي چې مشخص خپل کارونه تر سره کړي نو اوس خبره دا ده چې موږ بس کوو موږ ولومړی یو پروجیکټ فولډر جوړو او پروجیکټ فولډر زموږ هغه فولډر چې کله موږ غواړو یو ویب ډیولپ کوو یا یو ډیزاین کوو نو هغه لپاره موږ پروجیکټ جوړو نو ما یو نیو فولډر واغوسو ګټ او ګټ نو ورته مې ټول کولو چې پروجیکټ مثال د خبرې دا یو فولډر ما جوړ کړم او دا فولډر به څه کوم دا به خپل یو ایډیټر کې خلاصوم چې هر یو ایډیټر وی مثال زو سوی اسکوډ استعمالوم نو زبوی اسکوډ تر ازما
او ویسکور د راتلو نو وروسته به زه فایل ته ځم، فایل کې به یم چې اوپن فولډر، او اوپن فولډر کې به زه څه کوم، همدغه فولډر چې ما کریئټ کړی دی همدغه فولډر به زه دلته خلاص کړم. راځم او دا فولډر ما دلته خلاص کړو. فولډر مې خلاص کړو نو دا صرف دلته ما خلاص کړی دی، دیکھ بلې وروسته کار کوو. نو اوس راځو دغه فولډر چې ما خلاص کړی په دې باندې زه اوس کار کوم د ګیټ په واسطه. نو د هغه لپاره به موږ څه کوو، رایټ بک کلیک کوو. که چېرته تاسو سره وینډوز 10 وي یا 7 وي یا 8 وي، نو هلته ډایرکټ په دې مینو کې تاسو سره راځي چې ګیټ بش. زما 11 دی نو زیاتره شیان دلته هایډ وي، دلته لاندې لیکلی شو مور آپشن چې کله په دې کلیک کوم نو بیا ماته دا نور آپشنونه خلاصېږي. نو لکه تاسو وګورئ موږ سره ګیټ یو آی دی او یو موږ سره ګیټ بش دی. ګیټ یو آی کې ماته اوس ته وي چې هلته هر یو کار چې دی کلیکیبل دی، بس بٹن دی او آپشنونه دي. دا غنه تاسو کولای شئ ګیټ بش چې دی دا موږ سره انټرفیس دی لکه سی ایم ڈی کمانڈ غوندی. نو تاسو بدل تک کمانڈونه لیکي او دا بتاو سره چیک کیږي، دا بتاو سره رن کیږي. او دل دنو هر یو کمانډ چې تاسو د ګیټ لیکي هغه بتاو سره چیک کیږي، رن کیږي. نو دا مالک را زوم کړو. اوس کچې ته مونږه قتل غواړو چې مونږ د ګیټ کوم ورژن ده، نو مونږ ورته ګیټ لیکو او ډبل ډیش باچو ورژن بلیکو. او دا غنو چې کله مونږه انټر کړو نو مونږ ته وایي چې مونږ د ګیټ 2.33.1 windows.1 ورژن ده. همدا کار مونږ کولای شو سی ایم ڈی کمانډ لاره هم کولای، لکه مونږ سره په خپل کمپیوټر کې چې کوم خپل کمانډ موجود دی په وینډوز کې نو رن کې وتاو سی ایم ڈی لیکل دا هم تاسو کولای شو ټولې کې چې ګیټ او بیا لیکي چې ډش ډش او ټولې کې چې ورژن او چې کل انټر پرېس کنه دلته هم تاسو ماغه جواب درکې چې د مونږ سره کوم ورژن دی. خو ګیټ بس چې دا فرندلی پدې ده چې دا د دې ګیټ لپاره جوړ شوی دی، تاسو به د همدغه سره استفاده کوئ. نو وس مونږه ګډ بش ته راغلو او دلته به مونږه هغه ټول کمانډونه رن کولې کسانګه چې ماته اوسې چې مونږ سره بیسیک کمانډز دي. نو دلته به لومړنۍ کار دا چې کله مونږ د ګډ بش په واسطه غواړو فایلز کریئټ کوو، نو مونږ به څنګه کریئټ کوو؟ نو دلته مونږ سره ټول کمانډز دي. نو لومړنۍ چې کوم کمانډ د فایل د کریئټ کولو لپاره هغه دا چې تاسو په ټچ لیکي، نو چې کله ټچ لیکي ټچ نو ورسته به تاسو د فایل نوم ورکړي چې هر څه نوم تاسو ورکول غواړي. نو زه ته لیکم چې انډیکس ډاٹ او ایچ ٹی ایم ایل لیکم. نو چې کله انډیکس ایچ ٹی ایم ایل لیکم انټر پرېس کړم نو زمونږ دغه فایل به چې کریئټ بشي. چیرته کریئټ کیږي؟ زمونږ په دې فولډر کې کریئټ کیږي، ځکه موږ په همدې فولډر رایټ کلیک کړو او موږ ګیټ بش خلاص کړی دی. نو چې په کوم فولډر ته رایټ کلیک کړې ګیټ بش خلاصې نو ستا ګیټ بش به د هماغه فولډر لپاره چک کیږي، خلاصېږي. نو زه به دا دې طرف ته کړم او زمونږ چې کوم ګیټ بش دی هغه به دې طرف ته وي. نو ګوره کوم فایل چې ما کریئټ کو هغه زمونږ سره راغی. زه بل فایل هم کریئټ کوم نو بیا هم ټچ لیکم او ټچ لیکل نو سره د فایل نوم ورکوم، مثال سټایل ډاٹ سی اس اس لیکم، نو موږ سره کوم فایل دی هغه بل تم سره کریئټ شي. کبه فایل جوړول نو بس کمانډ دی تاسو سره بس ټچ لیکه او بیا ورته لیکه مثال اپ ډاٹ جی اس، نو موږ سره د جاوا سکرپټ فایل چې کیږي کریئټ کیږي. نو دا موږ سره لومړنه کمانډ دی چې لخوا ته تاسو څنګه کولای شي فایل نه کریئټ کړي. یو موږ سره کلیئر کمانډ دی چې کله کلیئر لیکي نو تاسو کوم دغه انټرفیس دی هغه مکمل کلیئر کیږي او صفای کیږي. نو وس مونږ صرف فایلونه جوړ کړی دغه فولډر ته تر اوسه مونږه ګیټ انیشلایز کړی نه دی، پدې کې مونږه تر اوسه ګیټ سیټ کړی نه دی. نو دا فل هالو ټریکینګ نشي کولای. نو که تاسو غواړئ چې دغه فولډر ته ګیټ انیشلایز کړئ نو تاسو به کمانډ لرئ چې ګیټ او هغه نو تاسو لیکي چې انټ. نو انټ نه مطلب دا چې انیشلایز کا. نو چې کله انټر باندې پرېس کړی نو مونږ تاسو وایي چې انیشلایز ایم پی ا زمونږه چې کوم کار او هغه وشو انیشلایزیشن په دغه فولډر کې تر سره شو. نو دلته فل حالي سم نخکاری ځکه دلته څه نخکاری چې ګیټ چې کله انیشلایز کیږي د هغه کوم فایلونه هغه هایډ وي. نو که تاسو هغه قتل غواړې د هغه لپاره به تاسو څه کوي، کوم هیډن فایلونه چې دي هغه به تاسو شو کوي. نو وینډوز 11 کې به تاسو ویو ته راځي او بیا به شو ته راځي. په دې کې تاسو هیډن ایټمز په دې چې کله کلیک کړئ نو تاسو ګوره د ګیټ په نوم باندې کوم فولډر دی ډاٹ ګیټ هغه تاسو کریئټ شوی دی. دلته ټول د ګیټ کوم فایلونه دي هغه موجود دي فولډر دي. نو دې فایلونو دې فولډر ته موږ څه خاص ضرورت نه لرو، دا دې خپل سیټینګ دی. دلته موږ کله هم نه راځو. خو چې کله تاسو ګیټ انیشلایز کې نو دا فولډر دلته کریئټ کیږي بای ډیفالت دا نه وي. چې کله تاسو کار کوي دا نه وي. خو چې کله تاسو دا کمانډ رن کړئ چې ګیټ انیشلایز نو چې په کوم فولډر تاسو رن کړی هلته به دا فولډر جوړیږي. نو زموږ چې کوم ګیټ فولډر دی هغه جوړ شو نو مطلب په دې فولډر کې زموږ چې کوم ګیټ دی هغه انیشلایز شو. اوس موږ کولای شو د ګیټ اړوند چې څونه کارونه دي هغه موږ دلته تر سره کړو. نو انیشلایزیشن نو ستبل خبره ده چې په دې کې به موږ خپل یوزر نیم او زمونږ چې کوم پاسورډ دغه ایمیل د هغه به موږ سیټ کوو. نو د هغه لپاره به موږ لیکو چې ګیټ
ګټ بلی کو او بیا کنفیګ لیکو کنفیګ نو سره ډبل ډش اچو او ډبل ډش نو ورستا پورته چلی کو ډبل ډش نو ورستا بمګو تل کو چې ګلوبل او ګلوبل نو ورستا بمګو تل کو چې یوزر او دا یوزر چې دی کول دي نو ورستا به تاسو ډکه اچوي او ټکه اچول نو تاسو به چې تاسو 66 کول غواړئ نو زه تم چې نیم سیټ کوم او بیا به سنگل کورس کې تاسو خپل نیم لیکه چې هر سنوم تاسو لیکه مثال ما ورته ایمیل لیکو چې کل انټر پرس کوم نو د زمان نوم چې دی هغه دی برانچ پوری یا دی گیٹ چې ماینی شراز کړه پدی فولډر پوری وتاړل شو اوس که زه ایمیل هم سیټ کوم نو گیٹ لیکم او کنفیګ لیکم او کنفیګ نو سره ډبل ډش اچو ما ګلوبل لیکم او بیا یوزر لیکم ډاٹ ایمیل لیکم نو دلته بیا خپل سنگل کورس کې ایمیل لیکم مثال ایمیل یار 2013@gmail.com متلیکم انټر پرس کوم نو زما ایمیل هم دلته شې شو د سره رجسٹر شو نو په دغه فولډر کې یا په دغه فایل کې چې ما خپل گیټ انیشلایز کړی دی ما خپل ایمیل او هر څه کو دلته ما ولګو نو فل حال چې کله تاسو دغه انیشلایزیشن کوئ نو تاسو بای ډیفالت چې کوم برانچ وی هغه ماستر برانچ وی تاسو برانچ شوی ماستر برانچ وی نو وز دلته موږ خپل فایل نه خلاص کړی دی نو زه راځم وی سکور ته وی سکور کې هم موږ سره فایل نه چدي خلاص دی نو زه به دا وی سکور لګ زوم ان کړم یو بون ویم زوم ان کړم ته سوس تاسو مسله حل وی نو لکه تاسو یو ګره دي فایلونو رنگ هم بدل شوی دی او دل دمخه ته چلی کل شوی دی دل د مخته لیکل شوی چې یو دی یو نه هغه هدف دا چې د موږ سره په الحال ان سټیج دی دا سټیج ته لانه دی خاطره نو مخ کړی دی چې دا سټیج ته خې جوم با سم نه ډایرک سټیج ته خې جوم نو اسکر چې موږ یو فایل سټیج ته خې جوم د هغه لپاره موږ سلی کو د هغه لپاره موږ سره کمانډ راځي ګټ او ګټ نو څه بتا سو اډ لیکې اډ نو څه چې هر یو فایل تاسو سټیج ایریا ته خې جوول غواړ نو تاسو ورته لیکې دا فایل نوم سره د ایکستنشن نو زموږ فایل چې د انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل دی نو کله چې په دې باندې کلیک کړم نو زموږ چې دا فایل دا سټیج ایریا ته لاړه سټیج ایریا هغه ساحه ده چې هل دستا فایل ریډي وي تر څو هغه تاسو کمیټ کړئ کمیټ نو مطلب دا چې هغه تاسو برانچ ته ولېږئ نو اوس زموږ فایل دې ته ریډي ده چې هغه موږ برانچ ته ولېږو اوس که تاسو سټیټس قتل غواړئ چې کوم فایل په سټیج ایریا کې دی او کوم فایل په سټیج ایریا کې نه دی نو تاسو ورته گیټ لیکو بیا به سټیټس لیکي چې کله سټیټس ورته ولیکي او انټر باندې پرېس کړئ نو تاسو څه وی چې تاسو دغه فایل چې دا چیرته دی دا سټیجینګ ایریا کې دی او دا دوه فایلونه چې دا تاسو سره سټیجینګ ایریا کې نه دي نو د دې نه تاسو لپاره لګي چې کوم فایلونه تاسو سټیج ته کړی دی او کوم فایلونه تاسو سټیج ته کړی نه ده نو زه به ځل بیا هم خپل سیستم کلیئر کړم اوس خبره دا ده کچې ته ما فایل سټیج ایریا ته خېژولې او ما لري چې چیرې پدې غول کار پاتې ذکر کوم نو څنګه به سټیج نه بیرته لاندې راولم یا سټیج نه بیرته ښکته کوم نو دا ضروری نه چې تاسو هغه خامخا سټیج نه ښکته کې تاسو د سه هم کولای شئ چې هل دا کوم موډیفیکیشن راولې هغه پټه یو چې کوم موډیفیکیشن راولې هغه بیا فرق نه کوشش کوي چې کوم فایل نو کې تاسو مکمل کار خلاصيږي هغه سټیج ته خېجوي او پس لاګنه بیا کمیټ کوي نو اوس که تاسو دا به سټیج نه ښکته کول غواړئ تاسو بوله ګټ لیکي او بیا به ار ام لیکي ار ام لیکل نو ورسته به تاسو ډبل ډاٹ ډبل ډش اچو بیا به کیش لیکي ورته کیش دم چورته ولیکو کیش لیکل نو ورسته به تاسو د فایل نوم لیکي چې کوم فایل تاسو سټیج ایریا نه راښکته کول غواړي نو درته چې انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل پنم چې موږ سره کوم فایل دی هغه راښکته کړه نو زموږ چې کوم فایل دی هغه به تر راښکته شو چې ته راشم سټیټس چک کوم بیا ګټ سټیټس ورته ولیکم نو موږ تاسو وي موږ ته وی چې ټول فایلونه په حال سټیجینګ ایریا کې نه دي نو په دې طریقه تاسو کولای شئ سټیجینګ ایریا ته فایل اوخی جوي او په دې طریقه تاسو کولای شئ سټیجینګ ایریا څخه فایل راخته تکړه نو دا موږ سره خبره وا د سټیج ته خطا او اوخی جوړولو د سټیج څخه د قطع کولو اوس یو څه په دې سټیج ته چې کله فایلونه خې جوړ دي کې موږ سره اوسه مسلې یو څه نور اپشن نه موجود دي اسانتیا لپاره لومړی اپشن دا دی مثال د خبره زغوان چې ما سره په دغه فولډر کې سونه ایچ ٹی ایم ایل فایلونه دي هغه ټول په یو واري زغوانم چې چیرته اوخی جوړم سټیج ایریا ته خې جوړم نو دلته د سکوما چې یو بل فایل هم د انډیکس د ایچ ٹی ایم ایل په جوړومه نو تاسو د دې نه هم جوړول شو د کمانډ لاره هم جوړول شو سیم ټو سیم د څه فرق نه کوي نو دا د دې نه جوړوم راځم ورته لیکم چې مثال د خبرې هم د ایچ ٹی ایم ایل نو اوس موږ سره د ایچ ٹی ایم ایل فایل دي نو زه غواړم چې موږ سره سمره ایچ ٹی ایم ایل فایلونه دي هغه ټول خو جوړوم یا ما سره شنو سی اس اس فایلونه دي هغه ټول خو جوړوم یا ما سره شنو جاوا سکرپټ فایلونه دي یا پی ایچ پی فایلونه دي نو غواړم هغه ټول خو جوړوم نو دا هغه لپاره به تاسو ګټ لیکي بیا به اډ لیکي اډ نو ورسته به موږ د فایل نوم لیکو خل د فایل نوم په ځای به تاسو سٹار واچوي او ایکستنشن به تاسو لیکي ایکستنشن به تاسو لیکي تاسو به ایکستنشن چې هر څه هغه به لیکي نو اوس ما ورته ولیکو چې ما ته اډ کا سٹار ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل نو اوس دلته ما ورته وی چې نوم فرق نه کوي چې هر څه وي
خو دا اچټیمل چې لګیدلې وي هغه ټول به تستری جریات اخی جنو چې کوز کلک ما انټر کړم نو موږ سره جسونه اچټیمل فایلونه دي هغه ټول چیرته لاړو ستری جریات لاړو اوس کا سټیټس چک کول غواړم ګټ لیکم سټیټس لیکم چې کړه سټیټس لیکم او انټر باندې پرس کړم نو ماته ګوره دواړه فایلونه هم هم سټیجنګ ایریا کې شو او انډیکس دا اچټیمل هم شوی دی دا دواړه نه دي شوی ځکه دا ډاټ اچټیمل نه بلکې دا ډاټ جی اس دی او دا بل موږ سره ډاټ سی اس اس دی نو په دې طریقہ اوس کا دا ټول موږ سره څنګه اچټیمل فایل نه دی هغه ټول بیا ته سټیجنګ ایریا سره حرکت کول غواړو نو بیا به ګټ لیکو ګټ نو سره ار ام لیکو بیا ډبل ډش اچو ډبل ډش اچو نو سره ټا کیش لیکو او بیا بچی کو سٹار بچو او سٹار نو سره بچی لیکو ایکسټنشن نو چکرا جن انټر پرس کوم موږ سره څنګه اچټیمل فایل نه دی هغه بیا ته سټیجنګ ایریا سره حرکت کیږي نو که زه بیا راشم ګټ سټیټس چک کوم نو دا موږ ته وی چې یو فایل هم ستا سټیجنګ ایریا کې نه ده نو دوره کومه خبره شوې یو جدا جدا فایل نه خېجول یو ایکسټنشن ته پکتل فایلونه ټول خېجول اوس دلته د اډ کول یو بل کمانډ هم موږ سره موجود دی چې هغه کې موږ نه ایکسټنشن ګورو او نه نیم ګورو بس موږ ته وی چې په دغه فولډر کې ما سره څونه فایلونه دي هغه ټول خېجوا نو دا غل پر بیا تاسو ګټ لیکه بیا به اډ لیکه اخر کې بډاټ واچوي انټر به پرس کړئ نو دې سره چې تاسو سمره فایلونه په دغه فولډر کې موجود دي هغه ټول بس سټیجنګ ایریا ته لاړ شي اوس که زراش مودل کوم چې ګټ او بیا لیکم چې سټیټس او انټر باندې کلک کړم نو موږ ته سوي چې دا ټول فایلونه سټیجنګ ایریا کې دي او یو فایل هم دې ان سټیج نه دی یو فایل دې هم شه دې ان سټیج نه دی نو په دې طریقه تاسو کولای شئ فایلونه چیرته ولګي اسمان ته ولګي او بل خبره دا ده اوس دلته بیا تاسو سره دا اسانتیا چې تاسو لراشه دا ټول پیو واره راخه دی که تاسو دلته فکر کوئ چې لراشه ولي کو ګټ ار ایم ولي کو ډبل ډش واچو کیش دو لیکو او اخره کې ډش ډاټ واچو کینټر کو نو موږ سره بل ټول خدای کې نو نه خیر دا کار نه کیږي در سره نو بیا تاسو ضرورت لري چې یو یو راخه تک او یا ضرورت لري چې ایکسټنشن وایز ټول راخه تک نو دا موږ سره چې و سټیجنګ ایریا ته د فایلونو پورته کولو اوس خبره همون غدا وګړه چې دا موږ اډ کوله شوز ګوره زمونږ فایلونه چرته دي سټیټس موږ چکو زمونږ فایلونه سټیجنګ ایریا کې دي اوس راځو چې د ټریکینګ څنګه کې ماته زه وې دا موږ سره ټریکینګ کوي نو ګوره زه راځم چرته دي اچټیمل فایل درازم هم دا اچټیمل فایل دا او پدې کې زیو سپیس ورکوم سپیس می ورکو سیو می کړو او چې کله می دا سیو کړو راځم اوس دلته ګوره بیا سټیټس چک کوم ګټ سټیټس لیکم چې کله سټیټس لیکم نو موږ څه وې موږ ته وې چې فایلونه خو په سټیج کې دي خو پدې فایل کې څه شوی موډیفیکیشن شوی پدې فایل کې موږ سره موډیفیکیشن شوی پدې کې موږ سره چینجز راغله نو کدا بیا هم ته خېجول غواړ نو بیا راشو ته لیکه ګټ او بیا ورته لیکه چې اډ ټکی واچو نو دا به هم چیرته لاړ شي سټیج ته لاړ شي اوس راشو ته لیکه ګټ سټیټس نو تاسو بوخه چې ټول فایل نه چیرته دي سټیجنګ ایریا کې دي اوس کدي هر یو فایل کې چینجز راواله مثال درازم د اچټیمل بیس کوډ لیکم نو درازم لیکم ایکسکلمیشن نو دا موږ سره چې شو دا موږ سره هم شو نو دا ګوره ما پدې کې چینجز راوستو راځم دا یو راخلم پدې کې هم چې کومه هماغه کار کوم مل دلی کوم چې انډیکس فایل دې موږ سره او دل راځم سی اس اس کې مثال د خبرې لیکم چې سٹار او سٹار نور څه ورته لیکم چې کلر وایټ اسی بس لیکل کومه کنه نور څه خاص شته نه دا مالین کړن دا موږ سی سټیمر څه شان نږدې کوو بس صرف دا تاسو دا خیمه نو دا ګوره اپ کې هم راځم او پدې کې هم مثال د خبرې لیکم چې کنسول ډاټ لوګ او دل کوم چې هلو نو دا مې ورته ولیکو نو دا ګورم سره آیکنونه هم مخ ته ګوره دلته ام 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 راغی ام نه مطلب چې دا موډیفایډ شوی دی دا ټول موډیفایډ شو اوس که زراش مل دا سټیټس چک کوم نو ګټ سټیټس ورته لیکم چې کله ورته ولیکم نو دا ګوره دلته موږ چې پاتې کوم موډیفیکیشن شوی پدې کې هم موډیفیکیشن شوی پدې کې هم شوی پدې کې هم شوی دی نو اوس کچې دا تک کمیټ کې کمیټ نه مطلب دا برانچ ته لیږي نو تاسو سره بد دی هغه پریویس ورژن لیکل کیږي پریویس نه هغه خالی فایل نه بلیکل کیږي دغه چې کوم لیکل مونږ کړی دا برانچ ته نه لیکل کیږي ځکه موډیفایډ شوی فایل نه تر اوسه موږ سټیچ ته نه دی اړولې نو دلته به غواړم چې دا هم سټیچ چلار شي نو لیکم ګټ او بیا لیکم اډ او بیا ته کیا چې منټر کوم نو دا ټول لاړو سټیجنګ ایریا ته اوس که زراش لیکم ګټ سټیټس نو یو فایل هم موږ سره لاندې نشته ټول موږ سره په سټیجنګ ایریا کې دی نو اوس زموږ چې کوم فایلونه دي هغه سټیچ کې دي نو زه غواړم دا ماستر برانچ ته ولیکم چیرته ولیکم ماستر برانچ ته نو چې کله ماستر برانچ ته لیکم نو زه به لیکم چې ګټ او بیا به لیکم چې کمنټ کمنټ نو سره ډبل ډش اچو ما او ډبل ډش اچو نو سره ام لیکم ام لیکل نو سره بل تاسو یو کمنټ ورکوي کمنټ مطلب ډسکرپشن به ورکوي هر ډسکرپشن هر څه چې لیکل غواړئ تاسو خپل خوخه دی یو میسج بلیکې تر څو تاسو بیا ال تک ګټ هاب کې پته لګی چې تاسو دا فایل ولې په کوم حالت کې کمنټ کړو نو دا یو کمنټ غونې دی بیا تاسو ته چې کله فایلونه ال تک ګورئ نو ال د پته لګی ال تم دغه کمنټ چې تاسو سره لیکلې حالت لیکلې یو سره نو زور تلیکو مثال د خبرې فرست اپډیټ نو فرست اپډیټ می ولیکلو
انټر باندې می کلک کړو، زمونږ کوم فایلونه دي هغه ټول چا شو، هغه ټول مونږ سره کمیټ شو. چیرته کمیټ شو؟ چیرته لاړو؟ ماسٹر برانچ ته لاړو. زمونږ ټول فایلونه اوس فلحال چیرته دي؟ په ماسٹر برانچ کې دي. ماسٹر برانچ چیرته دی؟ هغه مونږ سره په لوکل ریپازیټوري چې دلته مونږ د ګیټ ډیش پروجیکټ پر جوړ کړی پاتې کې مونږ سره موجود دی. نو دا د دې فایلونو یوه کاپي شوه، دا د فایلونو څه شوه؟ یوه کاپي شوه، تر دې ساحې پورې دا مکمل یوه کاپي شوه. اوس هم کدی کې چینجز مینجز راولم، مثال دا ما یو انټر واخلو سیو نکړو، نو دلته هم مونږ سره څه شو؟ موډیفیکیشن راغی. اوس که زه بیا راشم دلته ولیکم چې مثال د خبرې کټ سټیټس، نو دلته ګورم مونږ سره وي ایپ ډاٹ جی ایس کې موډیفیکیشن راغلی دی، موډیفایډ شوی دی. نو اوس که زه بیا دا خې جوړ کړم، نو یو ځل بیا به زه دا چیرته لیکم؟ اول به سټیج ته لیکم، نو ګټ ایډ لیکم، ټکی اچوم د سټیج ته لاړو. که زه اوس سټیټس چک کوم، نو تاسو به وګورئ چې مونږ سره دا تیار سټیج کې دی. اوس که دا هم بیرته برانچ ته لیکو، نو ګټ بلی کو، ګټ نور سپورټ لیکو چې دا مونږ سره کمیټ کا، او کمیټ نور سره لیکو ډبل دا ډیش، او ایم لیکو بیا ورته لیکو چې سیکنډ اپډیټ، انټر می پریس کو. نو دا اوس چیرته لاړو؟ برانچ ته. اوس دا د دې فایل دویمه کاپی هلته لاړه. نو په دې طریقه تاسو څنګه کولای شئ فایلونه تاسو کریټ کولای شئ، هغه کې انیشلایزیشن کولای شئ د ګټ، هغه کې تاسو کولای شئ چې کنفیګریشن وکړئ، خپل ایمیل او یوزر نیم، او هغه کولای شئ چې فایلونه سټیج ته وخیجوئ، سټیج نه تاسو کولای شئ هغه کمیټ کړئ او برانچ ته وخیجوئ. نو دا مونږ سره خبره وه تر برانچ ته د خیجولو. تر دې ځایه پورې خو به انشاءالله چې تاسو پوښتنه نه وي. نو استاد، ها موضوع سلیکټ ځان نه وي دا خیر دی. اوس راځو د برانچونو خبره کوو چې مونږ څنګه کولای شو نیو برانچ کریټ کوو، او نیو برانچ کې چې مونږ فایلونه اپلوډ کوو نو څه فرق کوي. نو داسې فکر وکړه چې زه اوس لګیا یم او لاګن نیو برانچ مونږ په دې کریټ کوو. ګوره چې کله زه فایلونه پښ کوم، نو زما د ماسټر برانچ کې چې کوم فایلونه دي، دا ټول چیرته دي؟ ګټ هاب ته تللی شي. یعنی زه چې ګټ هاب سره هر یو برانچ وصل کړم، لکه مونږ عموما ماسټر برانچ دی ګټ هاب سره وصلو، نو چې په ماسټر برانچ کې هر یو فایل موجود وي هغه مونږ پوش کړو دي نه، هغه ډایرکټ چیرته ځي؟ ډایرکټ ګټ هاب ته ځي. نو زه اوس لګیم کار کوم، د لاګن سیستم باندې لګیم کار کوم، یا مونږ بل سیستم د سناپ سیستم باندې کار کوم، یا هر یو سیستم چې مونږ سره دی پر هغه کار کوم، خو کار لانه دی خلاص. خو زه غواړم چې دا یو برانچ ته ولیکم، تر څو وروسته بیا پرې کار کوم. نو زه بیا بل برانچ جوړوم، ځکه که زه دا ماسټر برانچ یا چوم، ماسټر برانچ خو ګټ هاب ته ځي، زما کار لاندې خلاص. نو مونږ یو بل برانچ جوړو، دا به هلته لیږو، باقي چې کله زمونږ کار خلاص شو بیا به ماسټر ته وراشو، بیا ماسټر بیرته مونږ ته ګټ هاب ته لیږي. نو مونږ بس یو برانچ به جوړو، بل برانچ به جوړو. نو چې کله تاسو بل برانچ جوړو، د هغه لپاره چې کوم کمانډ راځي، هغه چې تاسو به ګټ لیکي او بیا به برانچ لیکي. چې کله تاسو برانچ ورته ولیکي، نو بیا به برانچ نه وروسته تاسو یو نوم ورکوي برانچ ته، چې هر نوم ورکوي. مثال زه لاګن سیستم باندې کار کوم، نو زه ورته لاګن نوم ورکوم، انټر می پریس کوم، نو موږ سره برانچ کریئټ شو. نو فلحال زه په کوم برانچ کې ولاړم؟ په ماسټر برانچ کې ولاړم، او په ماسټر برانچ کې موږ سره ټول دا فایلونه دي. زه اوس غواړم چېرته لاړ شم؟ لاګن برانچ ته لاړ شم. نو تاسو چې کله برانچ بدلوي، نو بیا به ګټ لیکي او بیا به چیک آؤٹ لیکي. اگر نور سبتا سو د برانچ نوم لیکه چې کوم برانچ ته تک وړم، زور ته لیکم چې لاګن ته زم. نو اوس ګوره زمونږ برانچ بدل شو، سويچ ټو برانچ لاګن. اوس مونږ په کوم برانچ کې؟ په لاګن برانچ یو. راځو اوس پس لدینه فایلونه کریټ کوو. مونږه ماسټر برانچ پری خوستو، لاګن برانچ کې فایل کریټ کوو. نو لیکم چې ټچ، او ټچ نور لیکم چې لاګن ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل په نوم یو فایل مونږ ته کریټ کا. فایل دلته مونږ سره کریټ شو د لاګن ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل په نوم باندې. خو غوښه دغه تا کنفیوژن سټوډنټس ته جوړیږي. خو غوښه زیما په لاګن برانچ کې ما یو فایل جوړ کړ د لاګن ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل په نوم باندې. زه اوس راځم چې کومه دا فایل سټیجینګ ایریا ته لیږم، او بیا دا دی برانچ ته لیږم. ما صرف فایل کریټ کړی دی، برانچ ته ملانه لې لګلې. نو زه چې دا برانچ ته لیږم، اول به سټیج ته خېجوم، پس لاګن بیا دی برانچ ته لیږم. نو زه به دارا شم ورته لیکم چې ګټ، او بیا لیکم چې شیو کا ایډ کا، چې ایډ کا لاګن ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل ایډ کا ایڈ می کو کنا. اوس کمیٹ کوم ام دی برانچ ته لیکم. نو لیکم چې ګټ، او بیا لیکم چې کمیٹ سلیش ایم ڈبل ڈش ایم، او ڈبل ڈش ایم نو ورسته ورته لیکو چې څوک کوم فایل مونږ لیکل غواړو، دا فایل نوم بلیکو چې هر یو فایل تاسو سره موجود. مثال د خبرې مونږ سره لاګن ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل دی، نو لاګن ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل لیکم، انټر پرس کوم. نو زمونږ فایل چیرته لاړو؟ برانچ لاګن برانچ ته لاړو. او زه چیرته ولاړم؟ زه په لاګن برانچ کې ولاړم، او فایل دلته مونږ سره شو کیږي. راځم برانچ بدلوم، ماسټر برانچ ته ځم. نو لیکم ګټ، او چیک آؤٹ لیکم، صحیح ده؟ نو دلته ما څه وکړو؟ فایل ما لاګن برانچ ته ولېږو. اوس زه برانچ بدلوم، دلته ګوره زما فایل کې خبره ده، کوډ کې خبره نه ده.
مال دا فایل کریټ کړ د لاګن ډاټ ایچ ټی ایم ایل په نوم باندې او دا ما چیرته ولې ګور لاګن برانچ ته مې ولې ګور او زه فلحال چیرته ما په لاګن برانچ کې زوز برانچ بدلوم راځم لیکم ګټ لا چیک اوټ او کوم برانچ ته زم ماستر برانچ ته انټر پرېس کوم راغلم ماستر برانچ ته لاګن ډاټ ایچ ټی ایم ایل فایل دلته شته نه ولی زه کاغه مونږه لاګن برانچ ته لګیلې او زه چیرته ولاړم په ماستر برانچ کې نو د برانچ مونږ سره دغه مره فرق کې ګوره مکمل فایل مونږ سره دې نه غایب شو ځکه چې مونږ ولاړ په ماستر برانچ کې نو ما فایل چیرته جوړ کړو په لاګن برانچ کې مې جوړ کړو نو چې په لاګن برانچ کې ما جوړ کړو هغه پاتې شو لاګن برانچ کې او زه په ماستر برانچ کې که چېرته زه بیرته راشم ګټو لیکم او بیا ورته ولیکم چې چیو کا مونږ ته چیک آؤٹ کا مونږ ولیکا چیرته ولیکا لاګن برانچ ته نو ګوره هغه فایل ول د مونږ سره بیرته پیدا شو نو فایل مونږ سره دلته بیرته راغی ځکه اوس مونږ بیرته هم دې برانچ ته راغلو اوس ګوره بل فرق تا ګوره زه چیرته ما پینډکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل کې ما پدې کې ما سې لیکلې دي پدې کې ما یواز یو یواز سټرکچر لیکل راځم پدې کې یو هیډینګ لیکم دس از هیډینګ هیډینګ میو لیکو کنه پ انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل کې ما هیډینګ لیکل خو ورته وګوره جادو دا خو ورته وګوره پدې کې ما لیکل دي ایچ 1 ایچ 1 کې ما هیډینګ لیکل اوس کوم دا او زه چیرته ولاړم په لاګن برانچ کې زه اوس داخې جوم لاګن برانچ ته نو زه باول دا چیک کوم سټیج ته یو خې جوم نو لیکم گیټ ډاٹ گیټ ایڈ لیکم او ته ما چې موږ سره انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل چیرته خې جوا برانچ ته خې جوا سټیج ته خې نو سټیج ته لاړو اوسې لاګن برانچ ته خې جو نو ته لیکم چې کمیټ کا گیټ کمیټ ڈبل ډش ایم او فایل چې دې موږ سره انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل دې انټر میکړو نو لاړو چیرته لاګن برانچ ته لاړو نو اوس موږ په لاګن برانچ کیو کنه بالکل یو دلته موږ سره دا هر څه ښکاری بالکل ښکاری راځو برانچ بدلو بیرته راځو ما ماستر برانچ ته نو لیکم چیک اوټ او ته لیکو ها گیټ به لیکو چیک اوټ لیکو او چیک اوټ لیکو نو څو ته ما چې ما ماستر ته راواله انټر میک لو زه ماستر ته راغلم اوس راش انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل کیو ګره انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل کی هیډینګ شته نه ولی ځکه کوم چینج شي ما راوسته هغه ما لاګن برانچ کې راوسته او زه فلحال ماستر کې منو هغه چینج دلته ماته نه ښکاری ځکه ما تاسو ته وی ماستر برانچ کې چې مونږ کله پښو وخو هغه ډایرکټ گیټ هب ته ځي نو زه پلاګین باندې کار کوم کار زما لانه دی خلاص نو چې زما کار نه دی خلاص نه غواړم چې دا گیټ هب ته لاړ شي نو زه دا چیک کوم تر هغه چې زما کار نه خلاص شي دا باید گیټ هب ته لاړ نشي نو زه په ماستر کې ولاړم ماستر کې به ماته هغه شی نه کړی چې ما پلاګین برانچ کې کړی دي ما چې پلاګین برانچ کې هر څه کړی هغه به ماته په ماستر کې نه ښکاری نو دا مونږ سره خبره ده برانچونو دا اوس کچې ته زه غواړم چې دا دواړه برانچ سره میچ کوم سره مرج کړم مطلب ته فکر وکړه چې لاګن برانچ کې زما ټول کار خلاص شو اوس غواړم چې هغه ماستر برانچ راولم نو زه بر اعظم ماستر برانچ ته او هغه نور څه بیا ورته لیکم چې ګټ اوس غواړم چې په انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل کې موږ سره سیستم نشته ها هیډینګ نشته نو زه دا مرچ کوم نو لیکم چې ګټ او بیا ورته لیکم چې مرج نو مرج لیکل نور څه بیا موږ ته چې کوم برانچ مرچ مرچ کول غواړم چې لاګن برانچ مرچ کا انټر پرس کوم نو لاګن برانچ دې سره شو مرچ شو اوس را شو غواړم نو هیډینګ 1 چې دلته موږ سره راغی کڅه هم زه په ماستر برانچ کې مندل د موږ سره هیډینګ 1 راغی ځکه بس ما وی چې مونږه لاګین سره ګوره لاګین فایل هم دلته راغی او انډیکس ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل کې هم مونږ سره دا لیکل راغله ځکه په لاګین کې چې ما کوم کار کړو زه ما وی چې بس دا تکمیل شو ماستر برانچ ته راواړو نو دا می راواړو نو دا مونږ سره د برانچونو د جوړولو طریقه د برانچونو د بدلولو طریقه او په برانچ کې چې کوم کار کړی دی هغه د هغه د مرچ کولو طریقه تر دې ځای پر بس پښتنه نه وي نو استاد نو وس خبره دا دا چې مونږ خو برانچونه هم جوړ کړو هر سم جوړ کړو بس د فکر وکړه چې مونږ بس نه نه کار خلاص شو اوس دا کار چې دی ریموټ ته لیګل دی فلحال مونږ په کوم ځای کې یو مونږ په لوکل ریپوزټوري کې کار کوو فلحال خو زه غواړم چې دا چیرته لاړ چې دا مونږ سره کوم ریموټ ریپوزټوري د حالت اپلوډ کوم نو مونږ بس کوو نو د هغه لپاره به مونږ یو گیټ هب اکاونټ جوړو څه به جوړو گیټ هب اکاونټ گیټ هب اکاونټ ما الریډي جوړ کړی دی تاسو انټرنیټ استعمالوي د اکاونټ په جوړولو کې به ان شاء الله تاسو ستونزې نه وي کبه هم ستونزې نه پر هغه باندې به هم کار وکړو خو تاسو بچی ته راشه گیټ هب ډاٹ کام ته راشه گیټ او بیا به هب لیکو بیا به ډاٹ کام لیکو یا تاسو کولای سمپلی گیټ هب سرچ کړئ تاسو بل مړنه لیک راځي نو بیا تاسو چې ته راځي نو گیټ هب ته راځي دا موږ ساده گیټ هب سیټ دې نو که چېرته تاسو اکاونټ لرې هډي راخه دا سنن باندې بکل کړو کا اکاونټ لرې سن اپ باندې بکل کړو ځان به سن اپ کې ایمیل میمیل باور کې او واتس اپ جوړ کې او سن اپ بشه کبه هم نه پوی دی بیا مشکل نشته پر بدی بم کار کوم ما زمخ کنه اکاونټ لرم نو زب سنن باندې کلیک کوم نو چې کله پر سنن کلیک کوم موږ سب لاګن سیستم راځي نو زما یوزر او پاسورډ ورکړ شوی دی سنن باندې کلیک کوم نو زب ډایرکټ دی خپل اکاونټ ته سنن شوم ا زه ډیر ګټ هب نه استعمالوم چون موږ افغانستان کې اوسېګو نو افغانستان کې دغه شیان استعمال ډیر زیات دی نه او دل د خلک ډیر سره بلدم نه دي
نو دلته چې ما کوم پروجیکټس کړی هغه الریډی مال د خېژولې دي ګټ هاب اکاونټ کې ما سره پردي تر څو هغه مانه لاس نشي باقي ما زه ډیر نست معلوم نو وس دا ستا چې دی بس دسې فکر وکړه ګوګل زه صرف مثال در کوم خاص ضرورونه چې دا د هو به هو مغه سي د ګوګل ډرایو داسې شی دی چې تاسو ټول استعمالوئ کېدای شي استعمال کړی به مې نو داسې فکر وکړه دا ستاسو ګوګل ډرایو ده او په دې کې تاسو خپل سټوریج لرئ او په دې کې تاسو خپل فولډر جوړوئ او په دې کې تاسو چیک کولای شئ خپل فایلونه پروجیکټس اپلوډ کولای شئ د دې بل انټرفیس داسې دی لکه سوشل غوندې دی دې کې عموما ټول ډیولپرانس وي او سټوډنټس وي موږ غوندې چې کوم پروجیکټس کوي هغه دلته اپلوډ کوي نو هلته کولای شي چې خلکو سره شیر هم کړي چې نور ډیولپرانس وګوري په هغه کې چینجز راولي یا څه نظریې ورکوي یا د هغه پروجیکټ څخه استفاده کوي نو هغه کار هم کولای شي موږ کولای شي نور ډیولپرانس فالو کړو چې هغه کوم ټاسکونه تر سره کوي دلته اپلوډ کوي موږ کتل شو هغه کوم پروجیکټس یې هغه موږ کتل شو پر هغه نظر ورکول شو دا کارونه موږ کولای شو خو په الحال موږ څه کوو موږ چې دلته په خپل کمپیوټر کې کوم برانچ جوړ کړی دی کوم ریپوزیټوري جوړ کړی دی هغه موږ غواړو چې دلته سرور چیرته ریموټ اپلوډ کړو تر څو دلته موږ سیکیور وي یا دې خاطر چې خلکو سره شیر پیادې خاطر چې وی ساتو نو چې کله تاسو خپل ګټ هاب اکاونټ راغله نو دلته تاسو څه کوي دلته پدې باندې با کلک کړو نیو ریپوزیټوري باندې با تاسو کلک کړئ نو چې کله پدې کلک کړئ تاسو سره انټرفیس راځي تر څو تاسو خپل چې دا فولډر به زبل تاسو چې دا یو فولډر دی ساتنځي د تاسو په خپل فایل نه دلته ساتي نو هغه به تاسو لا کریټ کوي نو ریپوزیټوري ټوري ته تاسو یو نوم ورکړو چې هر څو نوم ورکول غواړم مثال دور ته ورکوم چې ګټ کلاس نو ګټ کلاس نوم یو لور ورکو ډسکرپشن اپشنل دی کا ورکوي کنه د دې ریپوزیټوري جوړولو لپاره اونلاین معلومات چې هر څو ورکوي نو دوی وایم چې دس از فار سټوډنټس نو دا مې ورته ولیکلو کې پبلک جوړاوي نو پبلک د سیدا چې هر یو کس کولای شي وګوري په چې ګټ هاب اکاونټ لري او هغه کولای شي پدې کې څه کمیټ ممټو کې یعنی پدې کې څه چینجز منجز راوستل شي دا کاپی کولای شي استعمالولای شي ځکه هر چا سره شیر دي او که پرایوټ جوړوي نو بیا आवाज تاسو کولای شي دا وګوره پدې کارو کې نو مونږ پرایوټ جوړو نو پرایوټ باندې کلیک کوما او اډ ریډمی فایل چې دې تاسو کولای شي یو فایل دلته کریټ کې دغه ریپوزیټوري یا دغه پروجیکټ اړوند معلومات پکې ورکول شي د ځان اړوند معلومات پکې ورکول شي دا شاندې dot get ignore file dot share په دې باندې خبرې کومه او دا نور شین ساده پرې دی ریډمی فایل جوړول تم ضرورت نشته کوم بیا ځل جوړوم او راځو کریټ ریپوزیټوري باندې بکلیک کړو نو تاسو چې نیو فولډر دی هغه به تاسو سره کریټ شي نو زموږ چې کوم فولډر دی هغه get class په نوم باندې کریټ شو اوس فولډر کوم سره کریټ شو اوس خبره ده چې دا به موږ څه کوو دا به د ګټ سره جا کوم سره د لوکل دی کنه لوکل دا چې موږ سره کوم برانچ دی یا کوم ریپوزیټوري دا به د هغه سره لینک کوو نو دا به لمړی دا صفه کلیئر کم نو چې کله دا لینک کوي تاسو چې کله فولډر یا ریپوزیټوري جوړ کړئ تاسو دا کوډونه تیار در کوي نو دا ګوره د پښ لپاره چې کوم کمانډز موجود دي هغه دلته ور کړی دي لمړنه چې کوم کمانډ به تاسو رن کوي هغه موږ سره دا یو کمانډ دی دا به تاسو خامخا رن کوي کدا تاسو رن نه کې نو تاسو له بچی راځي مسلې به راځي مطلب دا چې تاسو فایل به بیا الته نه پښکیږي پښکیږي خو لګي نور طریقې غواړي نو که تاسو ساده کار کول غواړئ چې همیشه له ستونزو نه خلاصې بس دا کوډ دې زنده غسې کاپی کړي او کاپی کول نور څه بچر تر راشي را به شیرل ته خپل دغه ګټ بشتا او دا به پیسټ کې پیسټ کنټرول وی کار نه کوي دلته رائټ بک کلک کوي او چې دا به پیسټ باندې بک کلک او انټر با پرېس کړئ نو تاسو چې کوم کار دی هغه بدلته تر سره شي اوس دلته کومګه د ریموټ سره لینک جوړ کړ خو دلته موږ تر اوسه کوم لوکل سرور کې موږ سره لوکل ریپوزیټوري کې موږ سره کومه ډاټا د هغه موږ نه پښ کړي نو دلته وتاو شو کې بیا به دا کمانډ رن کوي دا لاسټ کمانډ دا به ځین راواره کاپی بیک کړي او بیا برا شیدل د ګټ پښ کې بش کې به ورواچوي رائټ کلک پیسټ بیک کې خپل د بد برانچ نوم ته خیال کوي دا مین چې دا د برانچ نوم دی ها زموږ د برانچ نوم چې د ماستر دی نو تاسو به دا برانچ نوم د خیال کې چې تاسو د برانچ نوم هر څه به هغه به تاسو لیکئ نو موږ ورته ماستر لیکو او انټر باندې کلیک کوو نو دلته کچې ته تاسو خپل اکاونټ کې ساين ان نه مخکې نه نو تاسو کار چې د ډایرکټ تر سره کیږي او که تاسو خپل ګټ هاب اکاونټ کې مخکې نه ساين ان نه ویني بیا تاسو لاګین سیستم خلاصيږي او آل ته تاسو خپل ګټ هاب اکاونټ ورکوي بیا به ایمیل پاسورډ ورکوي بیا به لاګین کیږي نو وس زموږ چې په دې کمپیوټر کې کومه ډاټا موجوده و دې فولډر کې دا فولډر مکمل اپلوډ شو چیرته اپلوډ شو دا مکمل دی ګټ هاب ته اپلوډ شو کجو سفری لوډ کړم نو هغه فایلونه چې حالت موږ سره موجود هغه به تاسو دلته وګوره نو ګوره موږ سره هغه فایلونه ټول چیرته راغله ټول فایلونه موږ سره دلته راغله اوس تاسو مکمل کار اسانه ده تاسو مکمل کار چه شو اسانه شو اوس تاسو نت سره وصل یې کنه نو چې کله نت سره وصل یې نو ډیره خدا
نو کنه سره وصل نه نو خبره نه ده. کچره تاسو نه سره وصل نه نو تاسو کولای شئ دغه فایلونه یوازې لوکل ریپوزیټوري ته اپلوډ کړئ کمیټ کې، او کچره تاسو نت سره وصلې نو بیا تاسو کولای شئ دغه فایلونه کوم چینجز راولې دا تاسو کولای شئ ډایرکټ گیټ هاب ته ولېږئ. نو زه درڅ یې کوم دلته راځم گیټ هاب ته. لومړی نو گیټ هاب کې وګوره، د زموږ د انډیکس ډاټ ایچ ټی ایم ایل ته چې لیکل شوی دی دلته د دې نوم لیکل شوی دی، او دا کله اپلوډ شوی دی؟ 8 منټس اګو اپلوډ شوی دی. او که زه په دې باندې یو کلیک وکړم نو دلته موږ سره کوم کوډ لیکل شوی دی؟ ایچ 1 کوډ لیکل شوی. په دې کې موږ سره نور څه خاص نشته ده. نو زه راځم اوس په دې کې څه چینجز راولم او بیا دا فایل را لیږم. نو دلته موږ سره ګورو انډیکس ډاټ ایچ ټی ایم ایل ده. نو زه راځم د انډیکس ډاټ ایچ ټی ایم ایل ته د دې ترڅنګ زه یو دوه پاراګراف اخلم. نو لار یې لیکم او دلته موږ سره دا پاراګراف زه یو دوه ځلې درې ځلې پیسټ کوم او دا موږ سره کار وشو. اوس زمونږ دغه فایل کې چینجز را لګوره موډیفایډ شو. نو موږ به لومړی دغه فایل چیک کوو. دا به موږ لومړی لوکل ریپوزیټوري ته کمیټ کوو. نو کمیټ لپاره به موږ لومړی دا سټیجنګ ایریا ته خېجو. نو موږ بلی کو چې ګټ او بیا ورته لیکو چې شو کا دا موږ سره اډ کا او اډ باندې موږ کلک کړو. دا موږ سره اډ شو سټیج ته لاړو. اوس کمیټ کوو لوکل ریپوزیټوري ته. نو لیکو چې ګټ او بیا لیکو چې دا موږ سره کمیټ کا او کمیټ نو سره ډبل بواچو بیا ورته چې لیکه ایم بلی کې ایم نو سره خپل میسج ورکې. نو زور تلی کوم چې لاست اپډیټ. نو لاست اپډیټ موږ لیکو انټرن میکو. نو دا چیرته لاړو؟ دا ستا دی ماستر لوکل ریپوزیټوري ته لاړو. دا فل حال ریموټ ته نه راغله. کل دراش مګټ هاب ته سفاری لوډ کوم. دلته موږ سره فل حال شیم نه راغله. هماغه زوړ فایل دی زوړ ملاو زړی تراوی دی شیم پکې لاندې راغله. نو دلته بس څه کوم اوس راځم دا چې کوم دلته را لېږم. نو اوس دلته تاسو لنډ یو کمانډ ګټ پوش به تاسو ورته ولیکئ انټر باندې به پرېس کې. نو سونه فایلونه کې تاسو موډیفیکیشن کړی دی او هغه تاسو لوکل ریپوزیټوري ته لېږل نو هغه اوتومات دلته ګټ هاب ته اوس راځي. نو ټول فایلونه بس تا ګټ هاب ته راشي. نو اوس ګوره دې فایل ته ځي اپلوډ کو ریلوډ کوم صفه می ریلوډ کو. نو زمونږ دا فایل دلته چې شو دلته موږ سره فایل راغله. ګوره کمنټ کې څه لیکل شوی لاست اپډیټ. اوس که زه په دې باندې کلیک کړم نو تاسو به ګوره چې د هیډنګ تر څنګ موږ سره دي کې یو درې پاراګرافه هم اضافه شوي سلور پاراګرافه ځکه دا چینجز ما الته راوسته وو. اوس دا موږ سره طریقه شو. اوس دلته ګوره وی اډ ا ریډمی فایل تانه غواړي. نو ریډمی فایلز جوړو ما خو دې ځنه نه جوړوم عمل تخپل فولډر کې جوړوم بیا را لېګم چې تاسو په پوښه. نو دلته زه راځم چې کوم فایل جوړوم په خپل فولډر کې. نو دلته لیکم چې ګټ ګټ نه ټچ او ټچ نو دلته لیکم چې ریډمی او ریډمی ته به ایکسټنشن تاسو ورکوي ایم ڈی. ایم ڈی نه هدف مارک ډاون دی. مارک ډاون چې دی جدا یو د سټارینګ سیستم دی چې تاسو دی فایل ته ورکول شي خو موږ د نور پس نه ګرځو. موږ لپاره دونه مهم نه دی. تاسو د نور هم کاپی کول شي او کتلې کې سرچ کړئ نو تاسو زده کول شي. دا ډیره زیات اسانه دی. نو ټچ دا او ریډمی ډاٹ ایم ڈی بوله کې ریډمی د فایل نوم دی او ډاٹ ایم ڈی ایکسټنشن دی. نو تاسو سره بدلته ریډمی فایل کریئیټ شي او پدې کې تاسو یو لاند ډسکرپشن لیکي د دې پروجیکټ کارڈ ون چارج لیکي. مثال کوم دیس از ا پروجیکټ فار ویب سټوډنټس. نو دا مې ورته ولیکو سیو مې کړو. اوس دا فایل زمون په دې فولډر کې دی. دا موږ سره په ګټ هب کې نشته ځکه نو موږ تر اوسه دا لوکل ریپوزیټوري ته لیږلې او نو موږ تر اوسه دا ریموټ ریپوزیټوري ته لیږلې. نو موږ بلومړی دا چیک کوو. دا به موږ سټیجنګ ایریا ته خېجو. دا به دا موږ کمیټ کوو ماستر برانچ ته او ماستر برانچ نو څه بدامون غت ګټ هاب ته پښ کو. نو دا موږ سره ریډمی په نوم فایل نشتا. نو زه به راځم په ګټ بشتا. لمړی بس دا هر څه کلیئر کوم انټر به پرېس کوم. اوس ورلسه ویمه اوس ویم چې ګټ او ګټ نو څه ټیم چې اډ کا هر یو چې فایل موږ سره هغه اډ کا. نو کوم کا ګټ سټیټس ترا شو ګورو. نو دا بتا سي ګوره چې موږ سره کوم فایل دی ریډمی فایل په سټیجنګ ایریا کې دی. اوس به لیګو برانچ ته. نو ګټ کمیټ ایم میسج ورکوم چې ریډمی فایل اډډ. دا میولې کولو انټر مې کړو. نو دا اوس چیرته دی ماستر برانچ کې دی. اوس دا ګټ هپ ته لګوم. نو لګوم چې ګټ او پوش انټر پرېس کوم. نو اوس موږ سره جسونه فایلونه کې موږ ماستر برانچ ته کمیټ کړی وي هغه ټول بچرته دی ګټ هپ ته بځي. نو دا موږ فایلونه ګټ هپ ته راغله. اوس دا سفاری لوډ کوم. تاسو وګورئ چې دا موږ سره ګټ می ریډمی په نوم فایل هم دلته راغله دی. نو دا موږ سره چې وګورئ ریډمی په نوم باندې فایل راغې او میسج دلته موږ سره شو کې چې دس از پروجیکټ فار ویب ډیولپر سټوډنټس. نو ریډمی دا کمال وی چې دلته بیا تاسو دا پروجیکټ وګورئ نو حالته دا ډیسکریپشن لا شو کې دا چی دی او څنګه استعمالېږي. نو دا موږ سره ډیر کارونه موږ نن کلاس کې کور کړو او فکر کوم دا کومره به بس وی پاتې شو د دې ډاٹ اګنور فایل او بل وی سکوډ کې چې کلمونګه ګټ هاب سیټینګ کوو
هغه به مونږ څنګه کوو؟ نو هغه به تاسو ته له خیره سبا کلاس کې هم تقریبا زمونږ سات پوره کېږي په دې کلاس کې، او درس هم فکر کوم زیات شونو.